تلته موږ ته وی چې دال پنځمه برخه د مساویدې له اته لسمه برخه سره نو دال به مساوې وي له څوسره او دلته مونږ ته د دونو کرقام راکړې او پکی ات پر لس هم را تا پنه کړي دا. او دا سمونه کې چیرې مونږ لسفر نه تر دغه یو پوری دځبر دټوله فاصله پورنو یو دوا درې سلور پنځوش پاغو ات نه لس لس مسموي برخي ويشل او پاږی کې بیا ات برخي ات خې زمونږه خستي دین دغه زې مونږ دا ات پر لس نو کسر یا عدد راخی او همدارنګ دلته یو پر پنځه عدد کسر را خو دلته ډېرې مونږ د ډابلې نخي وګورو دغه یو دوه درې څلور پنځه دا ټول فاصله بیا په پنځو برخو شلو د دې ځای پر دا یو جامپ یو خيز شو دا دی دای دوهم خيز شو دای دریم خيز شو دای څلورم خيز شو دای پنځم خيز شو د دې ځای پر یا د یو خيز د یو پر پنځمه برخه دا کوم چې دا برته مساو کې دی له دوه پر لس برخه سره نو یو 15م برخه د مساوي ده 12م برخه سره خو او 100 15م برخه به مساوي کیږي لا اته 13م برخه سره تاسو دا فيديو ودروي او ځواب پیدا کړئ نو د دې ځای پورې دا شو یو 15م برخه دلته بشي دوه 15م برخه دلته بشي درې 15م برخه او څا بشي څلور 15م برخه کوم چی معادل دی لا اته پر لسمهات لسمه برخصره دا سمم ددلتہ 515 برخه 52 لسمه برخصره نو سلور 15 مې برخه ومسې وشله اته لسمه برخصره نو دال مساوی شو دال پر 15 مې برخه چې مساوی وي اته لسمه برخصره دال مساوی شو له سلور سره دال مساوی سلور رازوبل مثال کار وای کوم یو کسر د 1.2 معادل دی نو دلته مونږ رازوبل د 1.2 ګورچي د سودا دې نه پر مونږ صفر نه یو پوری ګورچي د پیسو برخوښل شوه دی یو د 2 د 3 د سلو د 25 او د 12 پښ پګم سمي برخوښل شوه دا هر یو خيز مونږ ته یو پرش پګم برخه خيي دا بشي یو پرش پګ دا بشي دو پرش پګ دا شو درې پرش پګ داي څلور پرسپاق داي پنځه پر شپاق نو ګورو چا یا څلور پرسپاق چې د االف مختد ا په ځوابونو کې شتا او کنه شتا دلته موږ سره څلور پرسپاق نشتا نو موږ باید کس کسر ځوابونو کې کوم یو معادله سره ورته پیدا کوو نو راځو االف ځواب ته االف ځواب پنځه پرسپاق دی کوم چې په دغه کارخه کې دی ځکه راځي نو دا خو سم نه دی دا ځواب نه دا مونږه خط کوو راځو دې ځواب ته څلور پر پنځه او سلور پر شپق ایا د ډول سره ما دل لیکنه دا ډیر سم ماته نخکاری نو د انداسي کو سي پناخه به کو څه کچيري مونږه یو, یو زکه سلور پرځه برخي ولرو بل زکه سلور پر شپق دغه سلور پر شپق برخي بلږي څه نه څه نه وینو کار شوه چې دا هم سم نده راځو دلته سلور پر شپق پر سلور دلته ګورو سلور پر سلور مساوي کیګله یو سره نو شپق پر سلور به یو نه هم لوی وینو دا هم جواب سمندې نو څومره یوځي دال ځوابته کې د جنا سم هر راځي چې دا مونږه او ګورو چې د سو کېږي دې لپاره چې مونږ د مالوم کوچې دو په دې کم ځای کې راځي مونږ راځو صفر نه تر یو په ډټوله برخه په درېو مسوي برخه وي شو په درې مو درې مو برخه وي شو نو راځو دې ځای پرې دا بشي یو درېمو برخه دا شو دو درېمو برخه او دا شو درې درېمو برخه یا شپک پر شپک سره مسوي شو نو دا شو یاو پردری یا یو دریمه ورک دا شوی دو دریمه برخي او دا شوی درې دریمه برخي نو دلته موږ ګورئ چې دو دریمه برخي دا مساوی دی له سلورش پګم برخي سره یعنی زموږ دا یو خيز یو پردری دا مساوی دی له دوش پګمو برخ سره نو دو دریمه برخي دا مساوی دی له سلورش پګم برخ سره یا دو پردری مساوی دی له سلور پر شپخ سره موږ دا ځواب پنخه کوو